Welcome Ji, welcome to Marwat Village Food and Life. Charangai tol shayo inshallah ci shabayo daw guru sa bamal time da lamu nashtan da kade mavila sinan nashte chilishki special nashta jodo tolo ta. Tolo intizar te chata bada nashta chiman joda ma utara inshallah joda ve khowal mavila lishki para wala view tashkarak dur zabardast मौसम da yahunas laldal ta ho. बस मुझवाल वाई चकल की मरवत चे भैया खिजवत है यान तब दा से मौसम दा हलक में से जान कही चे दा से गर्मी दा शा दा मजदार मौसम दा दाले वाजुना राजी काकूल एकेडमी वाल 14 अगस्त तैयारी दा लकचे दा लारा राल उलान दे दाए मुश्कराए कोर बस ड्रे में तो तमुनी वलाए ब्या बजू दा दत किचन दूर सोड़ कोर ले चखुदा कोर सोड़ दा उगुरु सरप्राइज बनन जोड़ो नखन पराठा Naghan ba pahaw be Paratha kao inshallah taso ye goro chicharenge pahaw. Dame danalam da naghan wala da bada silishki chishta hondi liquid. Sha da bal tarafta da tegna aywa tarafta tabay patabay bawal navan pahu ze try ka bismillahirrahmanirrahim. Da si bayo lero tawala gay naray hondi shi be akshulay mazdari nari nagan mujwal fashay. अच्छा दाव गुरु मुझला के मरवत वाल नवन चना की पखीजी दा डेर स्पेशल नवंदी दा यो लेयर बद्रे के पा लांदे बयो लेयर वतवल गवे पतबई बांधे दलांदे हटता वचदा बुदी बेबा आ चुड़ के चिपोक्सी व साइड वाने कुशलाई बेबे चुड़ के बेबे बल वतवल गवे दा से कोशिश पकवे चिन्नराई द पास वाला दाना बेबे ओनर टोला के दा से Chishunarai dairy be a dear masdar crispy kshalai chidwara lea shinari full. Daugur pasne be a polagao dailaki marwat special nahandi. Dutch shukshlai pasalande puhsi be by hore be da sikhala salan sarahuri. A pirata chihre, aha paramada ter naishida, o I'll medir poachava dalish kamau. Dichiba o smuja aha nahan surko, bebedasi nahan pirata. Ditwain nahan pirata, da. دا بدل ته پخیږي اموږ به الته جوړ کو بلا اچھا دې دا خوندي چې بس چون ون به په هکې به ډول په تیر سي چې چورو تعدادي دا وګورو داسې کښلی نه رای لیر به ولګوې بس داسې پخیږي یو به چوړوې بل به پاس د پیره باندې اچوې دلته به سرو کوې بس سمپل ښه مزدار خو ډېر زبردست لګي ټیسټ لحاظ سره ټیسټ ډېر بیسټ وي ایگو تا پتا دا چی چا خورد لی ایگو دا ویڈیو با ایگو تا دیر خوان ورکی چی چوک واقعی مروتی آئی چی چوک نی آبا ضرور ٹرائی کئی زکر چی دا دیر بیسٹ لگی زبردست ما تا کورو الوائی چی تا چینل نا خموش نیو خبر خموش مزیس لیدا کسم کسم خوراکون رتا تیاراوی برابراوی زو تایم بس گورو منیو می آج په ټیک ټاک باندې چې کله زه ویډیو ډېرې اوږدې نه اپلوډ کوم بیا خلک هسې کیسې کوي پرون یو چا کمنټ کړی ویلی چې موږ دې وشرمونو دا مروت داسې نه کوي ما ویله ما خو چې کړي دي ما ته خو کور طرف نه اجازت ته چې بس کوکینګ چینل چلوای سې کوئ موږ ورکړو ور خپل روز دی لا به میډیکل وای لا ماسټري ښځو ته لا بس په یوټیوب باندې کوکینګ چینل لا داسې چې اسلامیک چینل بس از خپله دې حق چې دا ډېره سې فضولې خبرې نه شي لا فضول عادتونه شه بیا ما ویل چې ما چې کړي دي ما خو ډېر ریسرچ نه بعده دا چینل جوړ کړی ده خو بیا مې زړه بد ومایله واقعي رښتیا یې وایي کیدای شي کله کله خو داسې ګپ شپ والا کیسه وکړم که په دې دو شرمېږي خلک په ما باندې بیا ما ویله ته د کس والا آی ډي خلاصه کړه چې دا چوک تا چرانګې لکه خپله چیرې شو خو مې چې کله د والا آی ډي خلاصه کړه کس والا بیا د هار پکاړاو منای پکاړاو مشکنو وال شو غټ شو داسې صحیح هو کاسو بیا ما ویله جا دا خو وایي نه چې نصیحت یې راواله سر کوي چې خپله چوک ښي بیا مې یې راواله نصیحت نه ومانه ښه دا وګورو په خبرو چې مې دورو کښلې دورو ډېر نغن په حق کړل پراټه مې کړل ماشاءالله دې بعد به چای پخو ونډې پخو
ناشتې باندې به زر زر تیاره ناشته ورکړه سرپرایز کوروالو ته خیر موږ کله کله پخوو شا دا وایي چې تاسو چې شی خورو سبا مل ناشتې چې پراټه خورو که داسې وچه مړۍ خورو که وړه که اکثر خلک پراټې خوري خو زه وایم چې د سړی چین شیان خوري ما ته خو بیا اول نغنو والا ښه لګي بیا خالي داسې چې وچ پاستا یي غوړی کې اصلو غوړو سره دا ډېر زبردست لګي چای سره خورئ هکانګی سره خورئ که نه ویډیو مې اوږدوي بیا چې نه پچې ژړئ چې بیا خوند نه کوي چې پچې ژړئ چې بیا دور ډېر ژړېدا نه وي خبرې نه وي بیا زه کله څه وایم کله څه وایم چې میوزیک په لګوم بیا زه وایم میوزیک ګناه ده بس بیا به دغسې خبرې کوو نور به څه وایو ډېرې پراټې مې به خوړلې خو دا بیا بدل شایده ما سوچ کاو چې دیوال هوټل مې خلاص کړه ناشته مروت ناشته نام مې ورکړه دو ډېر ډېر در کوم که چا ته بزنس فن ورکوي بیا دې کوي موږ خو ښځې یو بیا فیمیل دور ډېر چې شی نسي کوای ازادي سره تاسو خو سړي یو بیا یې کوو شا دا وګورو برابر سله دا پخوم چای شودې مې وراچوله یو ملیک پیک وراچوم دا لاړه ګوړه دلته یې مشې والې پۍ خرچېږي چې مې شودې وراچوله یو ملیک پیک ګوړه پخه لږ به اوبه وراچوو دا لاړې اوبه څه بمر والا چای ده دی موږ اوبه وراچوو هسې وراچوو ټینګی د ډېرې پۍ موږ څښو خو کلي چې دلته مستي نسو کوی دا لاړې انډې داسې کښلی ډیزاین مې پې جوړ ده انګی توبه انډې مې وویله چې بیا مې په چېر وننچو دا د چای مزداره بوډۍ چای لشکینه وتلې وه توی سله موږ خو ویډیو جوړوله دا به تر ماسته وراچوو وګورو داسې زبردست بهترین چورو کښلی ده منو مې که نه داسې ناشتې چې تیارې کړم بیا مې نه منو بیا کریډیټ نه راکوو یوټیوب مې سبسکرایب کو لایک شیر جزاک الله اوکے جی اللہ حافظ